برغد 1965 په صدرتي الیکشن کې دومره کلیام جنرال ایوب خان د فاطمه جنا خلاف د اندري کړي وا چې د اغه ذکر د پاکستان د نهم او د لسم مطالعه پاکستان کې مشته 1970 الیکشن کې چې کومې دوه غټي پټای وي نو یو د عوامي لیگ ور شیخ مجیب الرحمن او بل پیپل پارټي ور زول وکړي بټو نو اگر چې د دغه وخت زول وکړي بټو سړیر خو نه شیخ مجیب الرحمن بالکل داسې کړو لکه ځان له دشمن نو د اغه د وجې نه د زول وکړي بټو سپورټ کړه د 1977 په الیکشن کې اغه زول وکړي بټو اوس دینه خو خو د خلاف پی ان ای پاکستان نیشنل الائنس اتحاد جوړ کو خو چې بیا بټو الیکشن وکړو نو بیا ماشاءالله رااله او بیا د اغه نه پسته 88 پیپل پارٹی طرف تشوا نزدیک پیپل پارٹی الیکشن ہوا تو 2013 الیکشن کی د اسٹیبلشمنٹ کوشش ہوئی عمران خان وغیرہ پی ٹی آئی نے اس لاس پر کڑو آگا نواز شریف اس نہ خواہ جو وقت دے خواہ ہو خو ریزلٹ کے مارجن ڈیر فرق ڈیر ہو ان مارجن ڈیر ہو نو بس نواز شریف وزیر اعظم شو او دا اگین بعد 2018 کې چې کلا پی ٹی آئی سیټس وګړل نو پی ٹی آئی اوریجنل چې خپل سیټس کټلی وو ایکچوال پی ٹی آئی کسانو نه سره تقریبا 123 125 اوس دا نور چې کومه عذاب ور سره کړل چې د جنگیر د بیر بلاره باندې بیره وندول او د نه معلوم نمبر نه مغې ته کال زوم درل او هغه ته مګ مغې ته هغه څه فائدہ وسه نقصان نو چې حکومت سره کېدل کنه نو هغه آزاد یو درا غون کړل بیا یې ولا ایم پی ایم او دا نور پټای اتحادیا نه ور سره راځي او ځای کړل او د عمران خان حکومت جوړ شو نه د عمران خان پر اوسو کیونکہ باجوا کردار ہو عمران خان پتھروں کی باجوا کردار دی